نوې افغانانو ګاونډیانو په خیر راغلی ستړي مسئ دغه ترتیب سوی ویډیو به تاسې سره ستاسې په امریکا کې د نوې ژوند په شروع کولو کې مرسته وکړي. موږ به تاسې ته په امریکا کې د بیا استوګنې د ګامونو په اړه یو کتنه وړاندې کړو. موږ به تاسې ته د پناه په اړه ووایو او دا به درته هم ووایو چې په امریکا کې د پناه غوښتنې له کارکوونکي یا افسر څخه څنګه د پناه اخیستلو لپاره غوښتنه کیږي. مهرباني وکړئ دا په یاد ولرئ چې په دې ویډیو کې معلومات کومه حقوقي بڼه نه لري. د هر شخص دوسیه او حالات سره فرق کوي کې چیرته تاسې د مهاجرت د فارمو او یا د مهاجرت د غوښتنې په اړه معلوماتو او کومک ته اړتیا لري نو مهرباني وکړئ مهاجرت له رجستر سوی وکیل او یا د عدلی د وزارت له نماینده سره اړیکه ټینګه کړئ. دا د ویډیو په پای کې به موږ تاسو ته ووایو چې څنګه به کولی سي چې په خپله سیمه کې مرسته پیدا کړي. دا په یادو لري چې پناه به له تاسې لپاره یوازینۍ لاره نه وي. البته تاسې کولی سي چې په ورته وخت کې د مهاجرت لپاره څو درخواستونه جمع کړي. ستاسې د کورنۍ غړي د مهاجرت لپاره مختلف انتخابونه لري او یا دوی کولی سي چې د ځان لپاره جدا غوښتنه وکړي. پناه د ساتنې یو ډول دی چې د هغې په مرسته یو شخص کولی سي چې په امریکا کې پاتې سي که چیرته هغه په دې ګمان وي چې بیرته خپل ملک ته ګرځېدل ورته خطرناک تمامیږي. پناه هغه شخص ته ورکول کیږي دا چې خپل ملک ضرر یا زیان چې په عمومي توګه ورته زورونو ویل کیږي لیدلی وي او یا له دې ویریږي چې چیرته بیرته د خپل ملک ته ولاړ سي نو له خطر سره به مخامخ سي. هر هغه شخص چې د پناه لپاره غوښتنه کوي باید دا وښایي چې هغې ته د هغې د قوم، نژاد، مذهب، سیاسي نظر او د په اجتماعي ټولنه کې د شمولیت له وجې نه خطر رسیدلی وي. د پناه غوښتنې د افسر او یا د مهاجرت له قاضي لخوا ورکول کیږي. هغه خلک چې هغوی ته پناه ورکول کیږي هغوی ته اصلیز یا پناه غوښتونکي وایي. دوی په امریکا کې د کار او استوګنې اجازه لري او همدارنګه د دولت له ګټو څخه هم استفاده کولی سي. او د دې ترڅنګ د امریکا د تابعیت د اخیستلو لپاره یو مهمه لاره هم ده. د پناه له اخیستلو وروسته پناه غوښتونکي د یو کال په موده کې د گرین کارت دپاره غوښتنه کولی سي. د گرین کارت له اخیستلو وروسته د 15 کلونو په موده کې د تابعیت لپاره غوښتنه کولی سي که چیرته د کوم پناه غوښتونکي ماشومان چې عمرونه یې له 21 کلونو کم وي او ښځه یې په امریکا کې نه وي نو پناه غوښتونکي کولی سي چې د هغوی لپاره هم د پناه غوښتنه وکړي. تاسې د پناه لپاره غوښتنه کولی سي. البته تاسې باید په امریکا کې موجود یاست. پناه غوښتونکي باید په امریکا کې موجود وي تر څو چې ټولو پروسه یې نه تکمیل شوي. که غواړئ چې د امریکا لپاره ومنل سي نو باید د یو کال په موده کې دننه د پناه لپاره غوښتنه وکړي. مخکې له دې چې ستاسې د هول یا امریکا ته ننوتلو نیټه تېره سي. البته بعضې استثناءات شته که چیرته کوم شخص د یو کال په موده کې د پناه لپاره غوښتنه ونه کړي نو باید د ځنډ لپاره فوق العاده دلیل وړاندې کړي. د پناه د وړتوب لپاره تاسې باید دا وښایي چې تاسې ته ضرر یا زیان چې د زورونی په معنی دی رسیدلی وي او یا په راتلونکي په خپل ملک کې د زورونو ویره لري. تاسې د باید هم وښایاست چې کوم زیان چې تاسې لیدلی او یا یې په آینده کې ګوري د تاسې د قوم، نژاد، مذهب، سیاسي نظر او یا په کوم اجتماعي ګروپ کې د غړیتوب له امله لري. دا کټګوري په عامله توګه د خوندي شوي ډګرونو په نوم دی. دا یوازې بسنه نه کوي چې تاسې ووایاست چې موږ ته خطر موجود دی. تاسې باید
وشایست چې هغه زیان چې تاسې دواړې د خوندې شوي ډګرونو له امله به ستاسې په وړاندې ودرېږي. هغه شخص چې ډله په زیان یا ضرر رسولي یا په راتلونکي کې زیان رسولی سي دا شاید دولت وي او داسې شخص یا ډلګي وي چې دولت په مخنیوي نه شي کولی. مهمه نه ده چې زورونکي څوک دي او دا مهمه ده چې تاسو د پناه کوونکي په توګه وشایست چې تاسو به خپل هیواد کې په هیڅ ځای کې خوندي نه ناست. په امریکا کې د پناه غوښتنې لپاره دوه مختلفي پروسې یا بهیرونه شتون لري چې چیرته تاسو د امریکا په ویزا، انساني پرول، موقته پناه راغلی یاست او یا د مهاجرت د محکمې په وړاندې د لیري کولو یا وتلو په جریان کې نه ناست یو، نو تاسو کولی سئ د امریکا د تابعیت او مهاجرت خدماتو مرکز یا USCIS د پناه لپاره د پسته په مرسته غوښتنه وکړي. او که چیرته تاسو د لیري کولو په جریان کې ناست، نو تاسو باید خپل د پناه غوښتنې درخواست او شواهد په مستقیمه توګه د مهاجرت محکمې ته وړاندې کړي ترڅو ستاسو قضیه وڅېړي. د پناه غوښتلو لپاره تاسو باید د I-589 فورم ډکه کړي او د نورو شواهدو سره یې ولېږي. نوموړی فورم تاسو ته د USCIS.gov په ویب پاڼه کې موندلی سي. په نوموړی فورم کې تاسو باید خپل ښځه او ټول ماشومان شامل کړي. دا مهمه نه ده چې هغوی په مختلف ځایونو کې موجود وي. تاسو باید دا او نور معلومات په صحیح ډول په نوموړی فورم کې شامل کړي ترڅو ستاسو کورنۍ پناه ورکولو لپاره لازمه وګڼل سي. ستاسو ښځه یا میړه او هغه ماشومان چې له تاسو سره د امریکا په متحده ایالاتو کې وي شاید د اشتراکي مرستو لپاره ومنل سي. دا په دې معنی ده کې تاسو ته پناه درکړل سوي نو هغوی ته هم پناه ورکړی سي. تاسو باید په خپله غوښتنه کې خپله ښځه او یا میړه او ماشومان د اشتراکي مرستو لپاره شامله کړي. تاسو باید د پناه غوښتونکو لپاره یو اضافه درخواست هم ورکړئ چې د کورنۍ د هر غړي لپاره ورسره شواهد ضمیمه شوي وو. تاسو باید د پاسپورت د عکس په انداز خپل عکس او د کورنۍ د غړو عکسونه ورسره ضمیمه کړئ. که تاسو واده شوي یاست او غواړئ چې د خپل میړه یا ښځې لپاره اشتراکي غوښتنه وکړئ نو باید دا واده شواهد وړاندې کړي لکه نکاحت یا پناه د دوسیې سره یو ځای وړاندې کړي. که غواړئ چې واړه ماشومان لپاره اشتراکي غوښتنه وکړي نو دا باید د هغوی لپاره د پیدایش سند یا تذکره د غوښتنې سره یو ځای ولېږي. که تاسو ناسکه ماشومان لري نو د نکاحت د هغوی تذکرې او ستاسو رشته له هغوی سره باید وړاندې کړي. که له تاسو سره پورته ذکر شوي شیان موجود نه وي نو تاسو کولی شئ چې نور شواهد وړاندې کړي ترڅو ستاسو رشته له هغوی سره ثابته کړي. د ډېره اړینه ده چې تاسو د باید I-589 د فورمې په ډکولو کې شفاف او مخلص اوسئ او همدارنګه باید په مصاحبو او په قضا کې هم مخلص اوسئ. تاسو د پناه په اړه به د پناه د ورکړې افسر او یا قاضي فیصله کوي. دوی به د ګوري چې آیا تاسو به دوسیه تاسو رښتیا وایي او یا څنګه د غلطو معلوماتو ورکولو او یا د دروغ ویلو کولی سي چې تاسو د پناه غوښتنې دوسیه له خطر سره مخامخ کړي او همدارنګه تاسو په آینده کې د مهاجرت لا ټولو فایدو محروم سي. ستاسو د قضیې دوه مهم ثبوتونه ستاسو د لوري وینا ده او هر هغه شاهدي چې تاسو هی محکمې او یا د پناه غوښتنې امر ته ورکړي د هر څخه ورکړي ترڅو هغه ثبوتونه راټول کړي چې ستاسو د قضیې د کومې برخې ملاتړ وکړي او یا د کومې برخې ملاتړ وکړي او یا یې ثابت وکړي. ستاسو تا وکیل ویلی سي چې کوم ډول ثبوتونه کولی سي چې په ستاسو دوسته پیاوړي کړي.
ستاسي د لوري وینا باید ستاسي په امضا سره ثابت سي او باقی نور شواهد کاپی باید موجوده وي. که مو کوم اصلي سند ولجدو نو شاید هغه ورک سي. اصلي سندونه باید لازان سره وساتي او د مصاحبه پر وخت یې باید راوړي. د شاهدانو لورو شوی سرګندونه کولی سي ستاسو د تجربې عناصرو ته سمون ورکړي او یا یې وزمایي. د مثال په ډول کې ستاسي په هیواد کې تاسي ته کوم ضرر یا زیان رسیدلی وي او کوم بل کس د صحنه لیدلی وي نو هغه کولی سي چې د نوموړې صحنې په اړه لیکل کولی سي. یو شاهد بیا هم کولی سي چې تاسو سره مرسته وکړي چې خپل قضیه ثابته کړي حتی کې هغوی سره سوي پیشینه لیدلی هم نه وي. ډېر وخت د کورنۍ غړي د شاهدي بیانونه وړاندې کوي ځکه د دوی د هم ضرر او زورونه ډېر ښه خبر وي کوم چې تاسو ته متوجه وي. کله تاسو په دې باور یاست چې د کورنۍ غړو مو د بیان له وجې د خطر سره مخ کیږي نو د وکیل یا د اعتبار وړ استازي سره خبرې وکړي. دوی له تاسو سره مرسته کولی شي چې د خبرې سرګندونو د ترلاسه کولو لپاره بدلی لارې ولټوي په داسې حال کې چې ستاسو د شاهدونو د خوندیتوب ساتنه کوي. ستاسو د دوسی د پیچلي برخې د روښانه کولو لپاره ډېری وخت د هیواد کارپوهان محکمې ته معلومات وړاندې کوي. هغوی کولی سي چې په افغانستان کې هغه شرایط بیان کړي چې تاسو د خوندي شوي ټولګي له امله ستاسو د زورېدو ویره رامخته کړي. د مثال په ډول د افغانستان د تاریخ او سیاستکار په د افغانستان د اوسنی وضعیت په اړه او د شیعه مسلمانانو د وضعیت په اړه معلومات وړاندې کوي. نور پوهان شاید طبي او رواني پوهانو له جملې څخه وي څوک چې کولی سي چې د هر ډول اغیزو یا تشخیصونه په اړه شهادت ورکړي کوم چې ستاسي ویره یا د زورونی تجربې ثابتوي. بعضې کارپوهان په وړیا ډول شاید تاسو ته خدمتونو وړاندې کړي. بعضې نور شاید بیا تاسو څخه لور فیس واخلي کې تاسو د خوندي شوي ټولګي په وړاندې زورونو عاموي. نو په افغانستان کې د شرایطو په اړه یا د انساني حقوقو د راپورونو وړاندې کولی سي ډاګه کړي چې ولې تاسو په خپل هیواد کې د زورېدو ویره لري. وکیل یا د اعتبار وړ استازي به تاسو سره مرسته وکړي چې د بشري حقوقو او د هیواد د شرایطو د راپورونو په موندلو کې له تاسو سره مرسته وکړي تر څو چې تاسو له قضیې ملاتړ وکړي. د محکمې لپاره ستاسو رسمي اسناد چې ستاسو پیژندنه کوي خورا ډېر مهم دی. ستاسو پاسپورت، تذکره، نکاح خط، شرعي وثیقه، د وفات سندونه، د عسکري سند او د پولیسو محکمې او بندیخانې سندونه هغه څه دي چې ستاسو په پیژندنه کې مرسته کوي. تاسو باید د خپل ځان، ښځې یا خاوند او ماشومانو لپاره نوموړی اسناد وسپارئ. خبري مقالې په افغانستان کې د خلکو د عمومي حالاتو او د هغه خلکو په حالاتو خبرې کوي چې ستاسو په سیر حالات لري. دغه خبري مقالې شاید ډېرې ګټور وي چې پکې د هغه خلکو حالات بیان سوي وي کوم چې ستاسو په شان حالاتو سره مخامخ وي او تهدید سوي یا زورل سوي وي. د مثال په ډول د انجینو د ښوونځي مدیره زورېدلی وي او یا یې په ښوونځي حمله سوي وي. دغه د دوسیې د ثابتولو لپاره کافي ده. بعضې شواهد ستاسو د دوسیې لپاره ځانګړي دي. خبري مقالې، عکسونه او لیکلي پیغامونه لکه خطونه یا ایمیلونه ستاسو د دوسیې لپاره ګټور ثابتېږي.
کې تاسو غواړئ چې غریز پیغام د پناه ورکوونکي افسر ته یا محکمې ته وړاندې کړي نو باید د نوموړي پیغام پاسي دا کوي دا ریکارډ د تصدیق شوی لیکنه باید تاسو هم شامل کړئ کې تاسو کوم سند په انګلیسي ژبه کې نه ویل لیکل شوی نو تاسو باید نوموړی سند د تصدیق شوی ترجمه سره یوځای وسپارئ د I-589 فورمه باید په انګلیسي ژبه لیکل شوی وي ترجمان له تاسو سره مرسته کولی شي چې نوموړی فورمه ډک کړي ترجمان باید د دې تصدیق وکړي او هغه برخه چې هغه د ستاسو له مورنۍ ژبې څخه انګلیسي ته ترجمه کړي وی باید امضا کړي ټول سندونه باید محکمې ته او د پناه ورکوونکو افسر ته په انګلیسي ژبه کې وسپارل شي او دا د ترڅنګ باید ورسره د اصلي سندونه کاپي هم موجود وي دا ضروری نه ده چې ژباړه د کم مسلکي شخص لخوا وسی البته داسې یو شخص هم ژباړه کولی شي چې هغه ستاسو له ژبې په اسانۍ سره انګلیسي ته ترجمه کولی شي دا ژباړن په انتخاب کې له پوره دقت څخه کار واخلي تر څو تاسو په فورمه کې ډېرې غلطیانې ونسي دا ستاسو د درخواست د محتوا په اړه له تاسو څخه بیا پوښتنه کیږي ژباړونکي باید د هر سند لپاره د ژباړې سند بشپړ او ضمیمه کړي ژباړونکي باید د هر سند لپاره د ژباړې سند بشپړ او ضمیمه کړي دا صلاحیت د ژباړې د کولو وړ سند تاسو ته کوي د مهاجرت د کومې د تمرین په لار شروع کې نوموړی سرټیفیکیټ موجود دی کوم چې د عدلي د وزارت په ویب پاڼه کې موجود دی نوموړی لینک په دې سلاید کې موجود دی کې چې تاسو کله چې تاسو د پناه غوښتنې درخواست لازمي اسناد تیار سو نو تاسو کولی شئ خپل درخواست ولېږئ کې تاسو د پناه غوښتنې دفتر ته درخواست لیږئ نو تاسو باید په uscis.gov/I-589 کې د چیرته خپل درخواست ولېږو برخې ته بیا کتنه وکړئ ترڅو د لیږلو لپاره د برېښنالیک ادرس لاسته راوړي اطمینان حاصل کړئ چې د پناه غوښتنې درخواست یو کاپي او خپل شواهد د خپلو ریکارډونو لپاره ځان سره وساتئ که تاسو درخواست لیږل شوي اطمینان حاصل کړئ چې درخواست د پستي دفتر یا شخصي لیږلو له لارې د تعقیب کولو معلوماتو سره ولیږل شي تاسو مطمئن شئ چې درخواست د لیږل شوی یا رسیدلی دی ممکن ده چې دا کار څو اونۍ وخت ونیسي تر هغه پورې چې تا ته د USCIS لخوا ستاسو د دوسیه یا فایل کولو په اړه معلومات یا ځواب راسي تاسو ته USCIS لخوا برېښنالیک رسید راځي او تایید چې ستاسو درخواست دوی ته رسیدلی دی دا برېښنالیک رسید خپل ریکارډ لپاره وساتئ څو اونۍ وروسته د USCIS لخوا تاسو ته دوهمه خبرتیا راځي ترڅو تاسو ته د USCIS د درخواست په ملاتړ مرکز کې د بایومټریک د ملاقات لپاره وخت درکړي کله چې تاسو د معلومات ته د ځای د کارکونکو د یو غړي به تاسو د ګوتو نشانه او عکس واخلي ترڅو تاسو د ریکارډ یا سوابکو پلټنه وکړي دا ضروری ده چې تاسو په خپل بایومټریک ملاقات کې ګډون وکړئ دا بایومټریک په ملاقات کې د ګډون نه کولو سره ستاسو د پناه درخواست د پرېښودلو یا رد کېدلو خطر شته کله داسې هم کېدای شي چې د بایومټریک نه وروسته تاسو ته د پناه غوښتنې امر د مرکې د تاریخ وخت او ځای په اړه خبرتیا درکړي دا کېدای شي چې یو څو میاشتې وخت ونیسي یا څو کاله
کیسه هم به دې وروستو کې د کورونی امنیت ریاست څرګنده کړي چې دوی په پام کې لري چې د افغان درخواستونه چټک کړي. کله چې تاسو د خپلې مرکې په اړه خبرتیا ترلاسه کوئ، سند په غور سره وګورئ. که تاسو خپل نوی ادرس ثابت نه کړئ، نو ممکن ده چې USCIS تاسو مخکنی ادرس ته مهمه خبرتیاوي واستوي او تاسو یې د لاسه کولو ورکړئ. د USCIS سره د خپل نوی ادرس ثابت کولو لپاره د USCIS.gov ویب سایټ ته مراجعه وکړئ او AR11 فورمه ډک کړئ. کله چې تاسو د پناه غوښتنې مرکې ته حاضر سئ، نو د پناه غوښتنې امر به ستاسو د I-589 فورمه ستاسو سره بیا کتنه وکړي. که تاسو په خپل درخواست کې کومې غلطي ته پام وکړئ، دا یو ښه موقع وي چې اصلاحي وکړئ. د پناه غوښتنې امر به ستاسو څخه ستاسو د قضیې په اړه پوښتنې هم وکړي. د پوښتنو ته واضح او په صداقت سره ځواب ورکړي. که تاسو په کومه پوښتنه نه پوهیږئ، تاسو باید د روښانه کولو غوښتنه وکړئ. که تاسو د بخش په اړه کومې ستونزې ته پام وکړئ، تاسو باید د پناه غوښتنې امر هم خبر کړئ. د پناه غوښتنې امر معمولاً د مرکې په روز پریکړه نه کوي. په عادي توګه د پناه غوښتنې د غوښتونکي به د پناه غوښتنې د امر پریکړه د میل یا خط له لارې ترلاسه کړي. د اکثر وخت څو هفتو څخه تر څو میاشتو پورې وخت اخلي تر څو فیصله ترلاسه کړي. که تاسو ته پناه در نه کړل سي، خو بیا هم په امریکا کې د پاتې کېدلو اجازه لري، تاسو ته به یو لیک یا خط درکړل سي چې ستاسو د پناه غوښتنه یې رد کړې دي. که چیرې تاسو ته پناه در نه کړل سي او تاسو نور په امریکا کې د پاتې کېدلو اجازه ونه لري، نو ستاسو قضیه به د مهاجرت محکمې ته ولاړه سي چې په کوم ځای کې چې تاسو ژوند کوئ. د مهاجرت محکمې به تاسو به د بهر کولو په ځایونو کې ځای پر ځای کړي، خو تاسو ته به د چانس درکړل سي چې د مهاجرت د قاضي په وړاندې بیا د پناه غوښتنې لپاره خپله دوسیه وړاندې کړئ. که تاسو ته د USCIS لخوا پناه درکړل سي، په عادي توګه تاسو او ستاسو د 21 کلونه څخه کم عمره ماشومان چې په امریکا کې موجود دي په اتومات ډول به پناه ورکړل سي. که چیرې ستاسو د 21 څخه کم عمره ماشومان په امریکا کې نه وي، نو تاسو کولی سي چې د I-730 فورمې د هغوی لپاره ډکه کړئ چې په امریکا کې تاسو سره یو ځای شي. دا فورمه او لارښوونې په USCIS.gov موجوده دي. د مهاجرت قانون یو سخت قانون دی. که تاسو په امریکا کې پناه غواړئ، نو دا تل غوره ده چې د ځان لپاره وړ قانوني استازي پیدا کړئ. دلته د وکیل یا استازي د موندلو لپاره ځینې سرچینې دي چې تاسو سره به د پروسې کې مرسته وکړي. همدارنګه ستاسو سیمه ییز ځای پر ځای کولو ادارې کولی سي تاسو سره د قانوني خدمتونو په ترلاسه کولو کې مرسته وکړي. په بل ډول تاسو کولی سي چې خیر یا قانوني خدمتونو سازمان پیدا کړي چې د مهاجر وکالت د شبکې له لارې تاسو سره کومک وکړي. د نورو معلوماتو لپاره لاندې لینک ته مراجعه وکړئ. تاسو کولی سي د خپل زیپ کوډ د طریقه پلټنه وکړئ دا کوم ځای چې تاسو ژوند کول. که تاسو غواړئ چې شخصي وکیل وګمارئ، نو تاسو کولی سي چې www.ailawyer.com دا ویب سایټ کې وکیل پیدا کړئ چې د امریکای د مهاجرت د وکیلانو د ټولنې غړي وي. هر هغه څوک چې تاسو ورسره کار کوي یا سارنول موده ځان مطمئن کړي
له بده مرغه دلته داسې کسان شته چې د پناه غوښتونکو څخه د ګټې اخیستو هڅه کوي او تاسو به د هغوی خدماتو لپاره چې د ترسره کولو صلاحیت یې نه لري تاسو نه پیسې اخلي. تاسو د یو فرد لایسنس یا اعتبار غوښتلی سي که تاسو وکیل ولرئ دا قرارداد کاپي ترلاسه کړي په دې پوه سئ چې تاسو د کومو خدماتو لپاره قرارداد کوئ او د هر هغه تاییدیې لپاره چې تاسو یې ترسره کوئ رسیدونه ترلاسه کړئ. د پناه غوښتنې په اړه د دې ویډیو د لیدلو لپاره مننه.